بسم الله الرحمن الرحیم ګران کتونکو یو ځل بیا تاسو خوږ دوست تاسو خوږ ملګری ملک سلطان تاسو سره د آزاد نیوز په شمه حاضر ده. قدر مونږ زموږ دوستان چې تاسو ته پته ده مختلف اکټیویټی مونږ رالو او تاسو ته د آزاد نیوز په شمه نږدې کتونکو دا وخت کې زه د کاټلنګ تحصیل کې موجود یم چې دلته کې تاسو یې زمانه ارد گرد دا یو باغ دی د لوکاټ په باغ کې موجود یم کتونکو د دې ځای چې کوم بیپاریان دي دا هغوی سره به هم خبرې طریقو آیا چې نن په دې کال دا لوکاټ څنګه وشو آیا دوی ته څه مسلات دي دوی ته څه پرابلم دي آیا د دوی چې کوم دی نو ستونزې څه دي د دې نه علاوه کتونکو دا ما سره ولاړ دی دا هغه لوکاټ چې شوکه کوي دي ته هغه شوکې ولوي خو شوکه دوه قسمه جي یو هغه شوکه چې په لار کې ولاړ دي د خلکو نه جبونه شوکي بل شوکه هغې ته وایي چې کله په باغ کې دی ټوکرې غاړې ته واچي او دی د ونې نه چې کوم دی نو پروټ را شوکي نو دې ته هم شوکي رومان علی ته کوم وخت نه د شوکی دا کار کې زه هو درې سلور کالو شو د شوکی کار کې د لوکاټ سره سره نور شوکی دیم کړی او د نشپاتو شوې د انداسه د الچو شوې د انداسه د نور الچو خو بانو د پروت نه علاوه د شوکی کړی نه نور شوکی مې نه دی کړی خو اسی هغه ته ونه وړي نه نه هغه شوکی ته نه څه کال دا باغونه څنګه دي بس خدای الحمدلله خر واندی سره هغه باغوان هم موجود دی کوم چې د دې باغ مالک هم دی او دا باغ په دې وخت کې د ده په انډر کې هم دی او دا باغ د ده سره دی ده سره مې یو څو خبرې کو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ورجان نوم دې څه دی؟ نظام الدین. نظام الدین بھائی دار ته وایا چې دا ستاسو د دې باغ څه پوزیشن دی او تاسو چې کوم دی څه کال سخ کال چې کوم دی نو تاسو ته د پروټو پیداوار کې څومره چې کوم دی نو اضافه شوی دی؟ اضافه څه ده کنه فروټ ډېر زیات کم دی موږ سره حکومت تعاون کوي نه پوښه دا موږ خپل دغه باندې آر څه کوو کدا موږ سره حکومت تعاون کولو نو دا بیا ډېر خبر راتلل پوښه نو حکومت موږ سره تعاون کوي نه نو دې دواجه نه باغونه ډېر کم رالی دي حکومت تاسو سره په څه څه توګه تاسو سره امداد وکړي سره کا دوایان شو یا نور شو وغیرہ وغیرہ کنه دې لاندې مصالې ورکول شو راکا نو دا موږ سره څه کوي نو بیا ودا بار بار دې ډېر خراتلو او جی او تاسو څنګه دا تاسو چې دا په دې روزه کې دا پروت ګروت بندوي دا کوي تاسو ته د روزي تکلیف نه نه بس مجبوری دا کنه کار کول غواړي غریبي دا کنه هر سړی
د لوکاټ د خړو پیدا سده د لوکاټ د خړو پیدا لکدار چې اوس لکدار هر قسم بیماری نو لکره شوګر بیمار لکدار ډیر خلې لک سپیکاره او داسې نور لک د بیمارو مارو کې دغه کی کنه لک خوراکه ا د معده لک معده د پارم لک صحیح دی لک خېټه وسره برابرې لک گزارا کوي لک خېټه او نور انداز پیدا من دی نور انداز پیدا من دی لک خره لک خپل خپل زبان لک سیاحت ور کوي ډیر مننه ډیر مننه کتن کو یو جهان مننه اجي کتن کو سره کاکا را سو کاکا دی الله مل شي چې د شانتي کاکا ګوره زندگی چې کم دی سلور روزي دا او د شانتي چې کم دی نو یو صفا کار کول دام یو عبادت ته خپل بچول ه کلاله مزدوري ګټل او بل روزه خوړل پر روزه کې روټي خوړل پر روزه کې پدی روزه صرف نه ماتيږي بلکې روزه پدیګ ماتيږي چې ته د بل سړي حق خوړې روزه پدیګ ماتيږي چې ته د بل سړي حق خوړې لکه دا کاټن یو سړی پدی پیسې ورکي او چې غلط راو چې نو دا غري ته به یو کړل لکه هغه مزدوري غړ کا شو الریډي چې دا تاسو روزي نیولې د ثواب ستاله ټیک شو ټیک شو جی بل میرا مننه چې کتونکو راځو د موږ سره آزاد ونیو سره